الرحمن الرحيم نارت نورا لك وغاندي بخبر نورت باني أول اللي ناس تني جيم القرو تلا أختار مباركين يوم أخر أغلاسنا ديرة وتلا مننا إن شاء الله أو خدوهم كدام كي وبيا بلالي ووريدون كتا أختار مبارك أي وران دي بو ديرة خدا دي مننا وكي شي إذا غا أختاري بختور شي يو الله دي دي وطن خير عزي دا بارا دا غا أختار وقرزي إن دا شاء بارا الله دي دا بارا دا وطن دي ديرة رب ديرة بات مننا باكي فهم بات دي يا هلا عم دي خلا دا دير وقت كي در اختيام شي مشاعرو غنوب دلي غزلنا مخ كي دو بيت ويا ماشي دنيا نشوا أها مازيګرو زمانه خوځيده دنیا نشوه مازيګرو زمانه خوځيده د یومین په تندي مړاوې شان خوله خوځيده بابا بابا دنیا دنیا نشوه مازيګرو زمانه خوځيده د یومین په تندي مړاوې شان خوله خوځيده دلته کې څنګه کې او چا لاس پاس په تندي خوځاو دلته مې څنګه کې دلته مې څنګه یو چا لاس پاس په تندي خوځاو هلته د بام په سر یو ژړلو دلته مې څنګه یو چا لاس پاس په تندي خوځاو هلته د بام په سر یو ژړلو پټه خوځېده لکه تر شایې چې څوک وي خو دا مې نه لیدله لکه تر شایې چې څوک وي خو دا مې نه لیدله دا مې لیدله چې نیمکښې دروازه لکه تر شایې مننه زیاته لکه تر شایې چې څوک وي خو دا مې نه لیدله دا مې لیدله چې نیمکښې دروازه خوځېده نور نو د چا د زړه د راز په کیسو نه پوهېدم نور نو د چا د زړه د راز په کیسو نه پوهېدم خو یو وړه شانتې ریباره نورنو د چا د زړه د راز په کیسو نه پوهېدم خو یو وړه شانتې ریباره تله راتله خوځېده حالات موسکیو د اوبو شرنګا سرود غږاو د ګل په شونډو کې ټپه د باد وږمه خوځېده او دا د تاریخ د اسمان خیالو شملورو سیمه دلته څوک وچي سرونه شمله خوځېده اسې د ورک ځان پسې ورکوم په ځان نه پوهېدم هسې د ورک ځان پسې ورکوم په ځان نه پوهېدم ګنې حکمله په وجود کې مې سا وخوځېده اجازه یو غزل بل درته خوب مې ورک شوی دی چې څنګه شم ویده مړ کېږي خوب مې ورک شوی دی چې څنګه شم ویده مړ کېږي دا څو شپې سر په سر په هر یو خوب ویده مړ کېږي خوب مې ورک شوی دی چې څنګه شم ویده مړ کېږي دا څو شپې سر په سر په هر یو خوب کې ته مړ کېږي یو څوک مې ونیسي د ګوتې نه را پامې څوي یو څوک مې ونیسي د ګوتې نه را پامې څوي چغې مې ووځي د خدای ستا د نامه مړ کېږي او که دا دې جرم وي سمه ده ساتل د خاورې که دا دې جرم وي نو سمه ده ساتل د خاورې بل داسې جرم خو دې نشته چې په څه مړ کېږي په داسې رنځ دې خدای ختمه که زما په رقم په داسې رنځ دې خدای ختمه که زما په رقم چې نه رغېږي په یو څه باندې نه مړ کېږي په داسې رنځ دې خدای ختمه کړه زما په رقم چې نه رغېږي په یو څه باندې او نه مړ کېږي په ترخړنو په راونو دې راتېره کړمه خانه په ترخړنو پړاوونو دې را تېره کړمه چې دې را وڅکل د ژوند زره خواږه مړ کېږي په ترخړنو پړاوونو دې را تېره کړمه چې دې را وڅکل د ژوند زره خواږه مړ کېږي د زندګۍ په سخترین حالات به ونه خاندي د زندګۍ په سخترین حالات به ونه خاندي چې سر دیخی وي زما په زنګ د زندګۍ په سخترین حالات به ونه خاندي چې سر بیخی وي زما په زنګانه مړ کېږي په برندو سترګو درته مسکه شم که څه وکړمه په برندو سترګو درته مسکه شم که څه وکړمه زما حکمله چې په کومه ادا ښه مړ کېږي خوب مې ورک شوی چې څنګه شم ویده مړ کېږي دا څو شپې سر په سر په هر یو خوب ته مړ کېږي او یو څو بیتونه د ملګري په غوښتنه ویمه چې په
خوانی غزل دی چې اسمانونو ته دی خیال دی چې خاموش واه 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 اسمانونو اسمانونو ته دی خیال دی چې خاموش دی دریابونو ته دی خیال دی خیال دی چې خاموش دی ما ته ګوري چې لګیایم ورته ژاړم ما ته ګوري چې لګیایم ورته ژاړم تصویرونو ته دی خیال دی چې خاموش خیال دی چې خاموش دی او زړه ویده شو جنتی حسن نو سترګې زړه ویده شو جنتی حسن او سترګې قیامتونو ته دی خیال دی چې خاموش دی واه واه او هو راتلل به هغه زلفې وي چې نشته توپانونو ته دی خیال دی چې خاموش دی او د الفت فصل مې اوسو دي سپرلي کې بارانونو ته دی خیال دی چې خاموش دی خیال دی چې خاموش دی وخت وژلې بابا نه کلتور حق ملا ګدرونو ته دی خیال دی چې خاموش دی ډیره زیاته ډیره مننه.